سلام لیدونکو، امید لرم چې روغ جوړ به یاست. نن درته د یو بل هیواد د فل فنډید انټرنشپ پروګرام په اړه تاسو ته معلومات درکوم. دغه انټرنشپ پروګرام د جرمني هیواد ته چې د 2 میاشتو لپاره یې تهیه کړې ده. نو که چیرې تاسو زما یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست، نو دلته ما د مختلفو هیوادونو د فل فنډید سرچ په اړه ویډیوګانې اپلوډ کړي دي. کولی شئ تاسو وګورئ او اپلای وکړئ. او چې کوم زما یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، سبسکرایب کړئ ترڅو تاسو ویډیوګانو لپاره په وخت باندې خبر سئ. د جرمني هیواد د ماکس پلینک انټرنشپ په اړه معلومات درکوم چې د 2026 کال لپاره د نړیوالو شاګردانو لپاره اعلان کړی ده. دغه انټرنشپ پروګرام چې د ټوټل 10 میاشتې د تقریبا 2 نیمې فبروري میاشت پورې وخت نیسي. د جون سپتمبر منځ د 2026 کال لپاره اپلیکیشن ډیډلاین چې دی تاسو ته د سپتمبر 15 پورې منځنۍ کولی شئ. او دا انټرنشپ پروګرام چې ده په انګلیسي یا اسپانوي ژبه باندې ده او فل فنډید دی. ډېر ښایسته امتیازات لري چې هر کال دغه انټرنشپ پروګرام د جرمني لپاره پلار اچول کیږي. لکه ځینې نور هیوادونه چې لري، لکه سویزرلند هم داسې انټرنشپ پروګرام لري. نو دغه انټرنشپ ته انټرنیشنل سټوډنټس ټول الیجیبل دي او د بیچلر او ماسټر ډیګري لپاره شاګردان مني. دا انټرنشپ پروګرام چې دی د بیس اساس په ریسرچ باندې ده. تاسو باید یو نوې موضوع انتخاب کړئ او په هغو کې خپل ریسرچ وکړئ. هلته که دې انټرنشپ پروګرام کې مسلکي او پروفیسر خلک دي چې ډیری وخت یا ټول کار یې د ریسرچ سره ده، څنګه تحقیق وکړي، څه څېړنه وکړي. نو دغه انټرنشپ پروګرام چې د هر کال د نړیوالو شاګردانو لپاره اعلانېږي، هغه موضوع ته ټای کړي، بیا هغه اپلای چې اوس هغه اکسپټ شي، بیا کولی شي تاسو ته چانس درکړي. دلته څوک ته اپلای کولی شي؟ انډر ګریجویټ یا ماسټر او یا د بیچلر او یا د ماسټر سټوډنټ شاګردان لکه اپلای کولی شي. او له هر هیواد څخه د نن ایروپ هغه هیوادونه چې هغه په ایروپ کې شامل دي یا په ایروپ هیوادو کې نه دي، هغه کولی شي ورته اپلای وکړي. کوم فیلډونه پکې شامل دي؟ ما یو څو اخراافیسي لکه نیچرال ساینس کې کولی شي تاسو خپل ریسرچ او څېړنه یې موضوع کې انتخاب کړي، لکه چې د فزیک ده، او په میتمټکس کې د کمپیوټر ساینس ان ډیټا ساینس د ښایسته موضوع کې کولی شي تاسو ریسرچ وکړئ. هیومینیټیز دا ټول موضوعات لري. او د انټرنشپ ته د IELTS ضرورت هم نشته او کوم اپلیکیشن فیس هم نشته، او دا ضرورت هم نشته ستاسو د انګلیسي ژبه په جرمني ژبه باندې باید پوه شئ. کوم د جرمني ژبې ضرورت هم نشته. او د فاینانشل کوریج چې دی دغه فل فنډید ده. تاسو ته هغلته د میاشتې دغه کوم 10 هفتې یا 2 میاشتې کېږي، تاسو که 1375 یورو درکول کېږي د دې په موده کې. او د یو سره څنګ کې ستاسو د ټیکټ یا پرواز لپاره د نړیوالو شاګردانو چې نورو هیوادو څخه راځي 1500 یورو ورکول کېږي. او په ایروپ کې داخل هیوادونه چې کوم کسان شاګردان پر راځي هغو ته 250 یورو ورکول کېږي. اکوموډیشن درکوي. هغلته دغه مکس پلینک انټرنشپ کوم انسټیټیوټ چې دی دا خپل هغه لیلیه هم لري، تاسو ته لیلیه هم درکوي. بیا هم که تعاقون هم نیول بغیر له همدې څخه تاسو ته د میاشتې 880 یورو درکوي، هغه سپورټ هم کوي. یعنې دغه انټرنشپ چې ده 3 فاینانشل کوریج لري. یا هغه عمومي ګټې چې دی، یو څه دی تاسو ته د سکالرشپ سټیپند درکوي، یا هغلته چې تاسو اوسیږئ یا تاسو خرچه درکوي، او د ایرپورټ تګ راتګ مو دی، او له هغو سره څنګ کې اکوموډیشن تاسو درکوي. سیده له هغو سره ډاکومنټ کوم اسنادونه ضرورت دي د انټرنشپ د اپلای کولو لپاره باید تاسو CV ولرئ، ګریجویشن لیټر باید تاسو ته جوړ کړئ، او پروجیکټ ډسکرپشن یعنې ریسرچ پروپوزل چې ورته وایي په کوم بخش کې تاسو څېړنه کوئ هغه باید تاسو ته ولیکئ. زه په دې بخش کې یا د کمپیوټر ساینس بخش کې یا په میتمټکس کې یا کیمستري کې تاسو موضوع باید انتخاب کړئ، هغه باید ورته ولیکئ چې زه الکیا دغه ټول څوک چې کولی شي د انټرنشپ ته یا د ریسرچ په اړه پوهېږي اپلای وکړي، هغه بیا هغه د ریسرچ په لیکلو باندې تېږي. سیده ریفرنس ډیټا کو بس دغونه ده، په کوي کده کو اپشنل ده، که نه هېڅ ضرورت نشته ورته. سیده له هغو سره څنګه تاسو کولی شئ اپلای وکړئ؟ د ماکس پلینک رسمي ویب سایټ باید تاسو لاړ شئ. هغلته د اپلیکیشن فارم چې ده ډېر ساده ده، هغه باید ورته سبمیټ کړئ. او له هغو سره څنګ کې هغه کوم فارم چې هغه باید رجسټر کړئ، تاسو رجسټریشن وکړئ، او خپل کوم اسنادونه چې تاسو نه غوښتي دي هغه باید درته اپلوډ کړئ، دغه CV، میګریشن لیټر، پروجیکټ ورته سیده. او نوملیکنې اخري نیټه د سپتمبر 15 ده. د هغو نه وروسته به تاسو لیکنه ورته وده کړئ. کله چې څوک شاکلی سي بیا کولی شي تاسو ته د وده کې نوټس کړي، تاسو خبر کړئ او تاسو ته ایمیل لیکي. نو ځینې کسان ولې دې انټرنشپ ته اپلای کوي؟ په دې خاطر چې دی باید د ریسرچ تجربه ترلاسه کړي، څنګه یو ریسرچ کېږي، کوم بخش کې، تر څو له د ساینس پوهانو سره والا کسان چې هغه ریسرچ کوي له هغو سره بلد سي. د PhD او ماسټري ډیګري لپاره باید د اپورچونیټي نور مخته لاړ سي.
او د یو ترڅنګ کې خپله سی وي بیکګراوند قوي کړي د انټرنشپ له لارې نړیوال انټرنشپونه سې اخیستل ستاسو کو کاري معمول کې ستاسو کو سی وي باندې ډېر تاثیر کوي او هغلته له ساینټیفیک هغه کوم علمي کسان چې دي په دې انټرنشپ کې لکه دغه د جرمني چې دي له هغو سره یوځای کېدل، له هغو څخه زده کړه کول ستاسو په کمیونټي باندې، ستاسو په کیریر باندې، ستاسو په پرسنالټي باندې ډېر تاثیر کوي. نه کولی سئ چې هغه هم ترلاسه کوي او په جرمني کې د نور د سرچ کلتور سره به تاسو پوه سئ څنګه کولی سئ د ریسرچونه کوي هغه عموما اصول دي چې نو دا انټرنشپ چې ده د جرمني هېواد لپاره چې دا ډېر ګټور هم که امتیازات ورکوي او هم هغلته ښه ریسرچران یا پروفیسران دي کولی سئ تاسو ډېر ترې هم زده کړئ. نو دې انټرنشپ ته حتما اپلای وکړئ. اوس راځم تاسو ته ښیم چې څنګه کولی سئ چې دې انټرنشپ ته امتحان وکړئ. د نوملیکنې لپاره به راسئ تاسو دغو ویب سایټ ته، دغه د میکس پلانک انسټیټیوټ رسمي ویب سایټ ته چې تاسو ورته لیکنه کوئ سئ. د دې ویب سایټ ادرس به زه د ویډیو په ډسکرپشن کې هم درته کېږدم. کله چې تاسو راسئ دلته مخکې دغه ټیک مارک نه وي نو دغه به تاسو ټیک مارک کړئ. د هغه نه وروسته به دغه کوم فورم چې دا کولی سئ په دوه طریقې تاسو فیل کړئ. د ترو سی وي له لارې هم کولی سئ. کله چې تاسو یو ته اپلوډ کړئ دغه فورم چې دی اتوماتیک فیل کېږي سئ. او چېرته تاسو یې نه ورته اپلوډ کړئ منولي هم تاسو کولی سئ دقیقې کې لکه دلته تاسو نه غواړئ ستاسو ویسټر یا سئ ده یا میس یاست تاسو شیر یاست که نه. هلته به تاسو خپل نوم ولیکئ لکه خان لیکئ، فامیلي نوم به ولیکئ سئ، افغان سټیټ به ورته ولیکئ چې معنی په کوم ځای کې سټیټ دی، هاوس نمبر به ورته ولیکئ، زیپ د خپل هېواد له هغو سره څنګ کې سیټي ایمیل ادرس به تاسو ولیکئ، ریسرچ پروجیکټ یې لیکئ ستاسو په کومه برخه کې ریسرچ کوئ سئ ده. لکه زه ووایم چې ډیټیکشن اف براډ نیوز صحیح ده. دا زما ریسرچ ده. معنی د هغو نه وروسته به یونیورسټي ولیکئ. ستاسو یونیورسټي کې خپل د فارغ یاست او یا ریسرچ کوئ صحیح ده. مهمه نه ده چې تاسو د جرمني هېواد یونیورسټي ولیکئ. کولی سئ په افغانستان کې چې کوم پوهنتون نه تاسو فارغ یاست او د لیسانس کسان چې کولی سئ هغه بیا که جرمني کې یو پوهنتون دی سرچ کړي کولی سئ چې هغه نومره ولیکئ چې زه غواړم چې سرچ په دې پوهنتون کې کوم صحیح ده. د هغو نه وروسته به تاسو نه دلته پوښتنه کړې ده آیا تاسو کوم ډسیبلیټي لرئ که نه، معیوبیت لرئ که نه لرئ. که چېرته لرئ یس او که چېرته نه لرئ نو انتخاب کړئ. له سره څنګ کې تاسو ته وایي چې تاسو په ام ایف آی کې مخکې کار کړی ده، که کار مو کړی وي یس یې کړئ او که نه یې کړی نو انتخاب صحیح ده. او دلته وایي چې تاسو د میکس پلانک سوسایټي اوس کارمند یاست یا کارمند یاست که نه ورته صحیح ده. له هغو نه وروسته د اټیچمنټ کې تاسو به سی وي ورته اپلوډ کړئ او پروجیکټ ډسکرپشن پروپوزل به ریسرچ په اپلوډ کړئ او د هغو سره څنګ کې موټیویشن لیټر به ورته اپلوډ کړئ صحیح ده. کوشش وکړئ موټیویشن لیټر له 2 پیج نه زیات مه جوړوئ. خلاصه هغه خپل هدف د هغو سره څنګ کې ریسرچ پروپوزل مو هم باید ډېر خلاصه وي تر څو د اخیستې وکړي او د ستاسو د ایکسپیکشن چانس ډېر سي. د هغو نه وروسته به دلته ورته اپلوډ کړئ صحیح ده. کله چې فایلونه ورته اپلوډ کړو د هغو نه وروسته په ویریفای ان سبمیټ باندې به ویډیو پروفایل صحیح ده. نو ستاسو لپاره دغه سمري شیټ راځي. ستاسو کولی شئ بیا یې وګورئ کوم ځای کې چې اشتباه وي هغه کولی شئ بیرته اصلاح کړئ. د هغو نه وروسته کله چې ټول ډاکومنټ مو ورته اپلوډ کړئ د هغو نه وروسته به په سبمیټ اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ. ستاسو اپلیکیشن به سبمیټ سي. نو دا وه د جرمني هېواد د مګیلینګ انسټیټیوټ انټرنشپ پروګرام ته د اپلای کولو طریقه. بیا هم تاسو فال غوښتنه لرئ ما ته کمنټ وکړئ، زه اپنا جواب